زړه ترې صبر کړه، د غم زده ده بله راوښیه، پیسې پیدا کړه په خپله به درته راشي. بیا خو مینه نشوه. ولې نشوه؟ د هغې مینه پیسې دي او ستا هغه، ته هغه ورکړه او دا به هغه. دا خو سودا شوه، سودا چې څوک وکړي خلک وایي لیونی شوی، سودا یې کړې.